के पीटी चेयरपर्सन नसरीन हक चिरे आगा इंतहाई ना जायजा कई दी सरा 800 एकड़ जमक आगा वाड़ी 800 एकड़ के ता सुदाव को चर्चा पे रखे मरो गुर दव कदल ता चरता खाली मैदान ये एकड़ चा ता मेलाव शो अबिया ना जायजा दा टोटल पदे मानते आबादी दा जड़े आबादियानी दी او دا خو ناممکن ده ولې چې 800 ایکر ځمکه چې دی هغه دوی لکه خپل چې کوم مقصد نه غواړي هغې ته موږ ته هغوی وایي چې موږ په کې کنټینر یارډ جوړو او پوره 100 برتونه جوړو د کې پی ټي چې کوم پلاننګ دی هغه 100 غټ غټ برتونه جوړول غواړي چونکې هغه خو ناممکنه ده اصل کې وجه یې دغه ده چې دا د پښتنو آبادي ده کنه دغه ځمکه نور هم شته د کې پی ټي ځمکې دي زما په حلقه کې او هلته انکروچمنټ غټې غټې آبادۍ اوس جوړې شوې خلکو مینگروز آئی مینگروز کے دن نہ آبادیاں نے اوپر آئی تلیز میلاوی کی گوٹو نو تا خودل تا نہ میلاوی ان کو گوڑو کو لیس کیا جاتا ہے دل تا پدے نہ میلاوی جی ہر قوم کو لیس ملتا ہے پختون آبادی کو لیس نہیں ملتا کیوں زدی واجی مانتے چمنگ پختانیو دل تا اوپنشت ہے